نو وایم چې تنهایی ده خاموشي ده او ستا یاد دی زما ړنګ وجود په تا پسې برباد دی او پښتونخوا دې کړه کنډر کنډر ظالمه چې آباد دی صرف ستا اسلام آباد دی پښتونخوا دې کړه کنډر کنډر ظالمه چې آباد دی صرف ستا اسلام آباد دی او دا کیسه ډېره نازکه د سړیه یوه ښکلې رانه ورکه د سړیه دا غټ سترګې ښکلې دنګه جینۍ ګورې دا زما د زړه ملکه د سړیه او دا چې هسکې سترګې ګرځم راګرځم پښتونخوا مې ته رټکه د سړیه او اخري څو شعرونه چې زما زیړ رنګ کې سور رنګ راغلو لالیه نیمه شپه ده او ستا زنګ راغلو لالیه ناشنا غوندې آهنګ راغلو لالیه غوږ له ستا د بنګړو شړنګ راغلو لالیه تعجب نه دی چې ته زمانه تنګ شوې خپل ځان هم زمانه تنګ راغلو لالیه تعجب نه دی چې ته زمانه تنګ شوې خپل ځان هم زمانه تنګ راغلو لالیه په رڼا ورځې مو غیب کې له بازاره دا د چا سره مو جنګ راغلو لالیه ډېره مننه نه د دار نه د دلدار شوم نه د دار نه د دلدار شوم نه د کار او نه په کار شوم ځکه مکل د یارانو په دوکو باندې هوښیار شوم نه د دار نه د دلدار شوم نه د کار او نه په کار شوم ځکه مکل د یارانو په دوکو باندې هوښیار شوم او دغه نور څو شعرونه چې کل کائنات کې ګرځي څوک چې په سوات کې ګرځي کل کائنات کې ګرځي څوک چې په سوات کې ګرځي او دس په وینو وکړي بیا په جومات کې ګرځي او دس په وینو وکړي بیا په جومات کې ګرځي او ما باندې سر ښکلیا په ملاقات کې ګرځي ما باندې سر ښکلیا په ملاقات کې ګرځي پرون موړ شوی سړی په ذات او پات کې ګرځي د یوې موره پیدا په کم او زیات کې ګرځي او مشال یو دیدن و لامې خیالات کې ګرځي او اخري څو شعرونه وامه ملګري ګڼ دي چې زر لرم نه زور لرم زر لرم نه زور لرم ستا د مینې تور لرم او هر ورځ حج کوم کور کې بوډۍ مور لرم مننه هر ورځ حج کوم کور کې بوډۍ مور لرم او ځکه د زړه خیال ساتم زړه کې د چا کور لرم او مینه د پلار راکړه شکر داسې رور لرم مینه د پلار راکړه او شکر داسې رور لرم او زه مشال پتا باندې پڼ د مینې پور لرم او آخري دا دوه شعر ګورنویر صاحب ته ډالۍ وي بیا اجازت اخلم چې غمه لږه سا واخله یا خو رانه سا واخله غمه لږه سا واخله او یا خو رانه سا واخله او ښکلي یې تباه به شي چا نه خو دعا واخله ډېره مهرباني یو جهان